بسم الله الرحمن الرحیم باب فی المشیت والاراده باب دې په بیان د مشیت او د اراده. امام بخاری علیه رحمت مقصد او غرض د کتاب التوحید او د دې ابواب راوړلو اثبات د صفات د رب العالمین نه، بیا صفات قولیه فعلیه او بیا هغه صفات چې کوم قولیه دي یا صفات ارادیه یا صفات اراده، صفت مشیه، صفت کلام، دا د الله صفات ذاتیه دي. توجه کوئ، دا د الله صفات ذاتیه دي. او معتزله وی چې دا د الله صفات ذاتیه نه دي بلکې صفات فعلیه دي. یاد شو؟ ځکه اهل سنت وی چې دا صفات ذاتیه دي، چې دا صفات ذاتی شي نو الله من حیث الذات قدیم غیر حادث دی، قدیم دی. دا صفات د باری تعالی چې اراده ده، مشیت ده، کلام دے تیشوا دا د الله صفات ذاتیه دي نو دام قدیم دي. معتزله وی چې دا اراده او مشیت چې ده دا د الله صفات فعلیه دي. نو معنا صفات فعلی شي او تعلق بشي مفعول سره، تعلق بشي مفعول مخلوق سره، او چې څنګه مخلوق حادث دي نو دا د الله د صفات چې کوم دي اراده او صفت مشیت چه ده دا بم سشی دا بم مخلوق شي. دارنګ دا کلام د باری تعالی چې لکه قران چې دا کلام د باری تعالی شو نو دا مخلوق حادث ده او دا صفات فعلیه ده. اما د سنت والجماعت هغه وی چې اراده، مشیت، کلام دا د الله صفات ذاتیه غیر مخلوقه دي. او که چې څوک دي ته صفات ذاتیه مخلوقه وي نو فتاینت الفتوا فتاینت الکتب للباسل بشي. امام مالک دغه فتوا ده او د امام احمد ابن حنبل سم دا فتوا ده. وجد اختلاف ده چې معتزله وي چې دا د الله صفات فعلیه ذکر دي چې الله چې دیو بنده پیدا کړي نو دا بنده خو مخکې نو کړه، چې دا بنده مخکې نو نو دا بنده اوس پیدا کړ. څنګه بنده پیدا شو دی حادث دی. دا کلام د الله، اراده د الله، مشیت اراده دا چونکه متعلق بالمخلوق لہذا دا صفت مخلوقه شو. او کدا صفت مخلوقات نه وای لازمی قدم د مخلوق، لازمی قدم د مخلوق. منګوي چې نه، اراده او مشیت باری تعالی دا قدیم دی. ذکر چې دا صفت خلق آئی وقت کې موجود ہو، البته مخلوق موجود نو. صفت خلق خو موجود ہو، پوزیشن موجود نو، مخلوق موجود نو. او دې ته ویل کېږي تعلق د علم یا صفت د باری تعالی چې متعلق باحوال العباد دی. لکه کن شو، کلمه د کن شو دا کلام دی کنه، او دا کن اراده ده، دا کن کلام درب دی. خو دیوی چې دا حادث ولې دی چې دا کن متعلق دی مخلوق سره، مکون سره، او دا مخلوق مکون چونکه حادث دی نو کلمه د کن حادثه شو. اهل سنت والجماعت دغه جواب ورکړي چې ټیک ده کلمه د کن چې دا صفت ذاتی د الله دی، هغه دا کلام دی او الله په خپل صفات او خپل ذات او صفات قدیم غیر مخلوق دی، غیر حادث دی. کته چې دې کون تعلق چې سره مفعول مکون سره دی، نمګوي چې یو دی مخلوق، یو دی تعلق د کون. نو کلمه د کون دا قدیم غیر مخلوق شو، او تعلق د کلمې د کون دی مخلوق سره دا حادث دی. یو تعلق دی، یو نفسی کلمه ده. نو معنا کن ازل کی ویل شو، نو امر د خلق ازل کی شوی دی. خود الله د علم مطابق د هغه کن چې کوم
متعلق بالخلق الله په علم کې دغه 100 کال بعد 200 کال بعد 1000 کال بعد 1000 کال بعد دغه وجود مقدر لہذا دار کلمه د کون چې کوم دا کلام د الله قدیم شو او تعلق مخلوق سره حادث شو. پس نور امام بخاری دغه مثال دی څومره ابواب چې برازي نو بس دا کوي چې اراده بل مشیت. دیمه خبره دا د مولانا صاحبہ چې معتزله ارادي او مشیت کې فرق کوي. هغه ځکه چې الله پاک مرید الخير دی والله مرید الشر نه دی. لکه خالق الخير دی او خالق الشر نه دی. مرید من اراده الله مرید الخير دی مرید الشر نه دی. لکه شر خو شر دی بیا الله څنګه شر پیدا کړي. نو دغه جواب داد مولانا صاحب چې یو خلق شر دی او یو فعل شر دی. خلق شر شرنی فعل شر عرفت الشر لا للشر څنګه شي عرفت الشر لا للشر ولكن للتوقيه من لم يعرف الشر يقع فيه. او چې تاسو یو سره وی چې لکه دا شراب دی مسکا نو ته به تل ځان بچ کړي او که تاسو پته دي دا ګلاس ورته کوم اوسکا او توس کې اره ګاورو نشه سترګې سریو کړ په یو بونه شي په دې باندې مطلب ته نظرې اره ته چې تاسو پته نشته چې دی ګلاس کې څه دی خو ته وس کې کنه حجمات چې دا ګلاس کو د شرابونو ډک دی دا می دل پاره نه خود چې ته اوس کا دل پاره مخ خود چې ځانتي اوساتا نو عرفت الشر لا للشر لكن للتوقيه من لم يعرف الشر ورپسې شه خان یو بل خبره ده تو کومه ده تېمشته لکه چې لازم بخاری وخت اخلاص شو نو یو بل خبره تو کومه چې یو د الله پاک اراده ده. د پدې کې بعض خلکو دا خیالي چې لکه مشرک قرآن چې تاسو وايي مشرکین اوسم وي یاره ته مزول نه کوي یاره الله په دې راضي نو یاره جمعه ته نه دې مزل نه راغی څوک چې بس الله به تاسو خوخی نو دا خبره ویل ګناه ده. خبره ګناه ده ځکه چې هر شی په دې کائناتو کې چې کیږي هغه الله په اراده باندې کیږي. لیکن فرق دا دی چې اراده د باری تعالی مستلزم د رضا نه ده. دا قاعده یاد کړئ. اراده د باری تعالی مستلزم رضا نه ده. موږ هر څه د الله په اراده دي. خدا نه چې یو شی الله په خپل اراده پیدا کړ جو په دې باندې الله خوشاله هم وي. شیطان وجود د الله په اراده دي کې نه خو دشمن دې خوشاله ته نه دي. کفر چې دې الله په ارادي پیدا دی خو الله په خوشحال نه کې چا کفر جانم ور کوي. قتل زنا وغیرہ اعمال سیئه په ارادي د باری تعالی دي لیکن ولا جزاء لعباد الكفر وان تشکروه يرضى لكم. جی وقول الله تؤتي الملك من تشاء وما تشاءون الا ان يشاء الله ولا تقولن لشيء اني فاعل ذلك غدا الا ان يشاء الله انك لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء. قال سعيد بن المسيب عن ابي نزلت في ابي طالب يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. ګور دا ټول آیتونه دي مشیت اراده ثابت کړه. تؤتي الملك من تشاء اراده ده وما تشاءون الا ان يشاء الله اراده ده ولا تقولن لشيء فاعل ذلك غدا الا ان يشاء الله. دا ټول آیتونه په دې چې الله له صفت ارادي او الله صفتی مشیت شته. البته یرید الله بكم اليسر باندې دا سعید ابن المسیب خو صحابي دی او دا سعید چې تابعی دی او محدثین لیکي دا ابو هريره سے زوم دی. دا د ابو هريره سے زوم دی. نو دیو دا آیت نازل شوی دی په باره دا ابي طالب. کوم آیت انك لا تهدي من احببت ولا يريد الله بكم اليسر دا مستقل دغه دی. او بعض وخت دي ځکه
معتزله چې دین دا خلیف پته نه بول سره اوس دی وی چې ګور الله پاک چې نه کنا دا شر د الله طرف نه نه دی ولی الله یرید الله بكم اليسر الله خو تاسو اراده دي خسکی د خیر کی د یسر کی ولا یرید بكم العسر الله اراده دا عسر نه کی او دا عسر چې دی بابا دا شر دی الله مرید د شر نه دی الله خالق د شر نه دی مرید د شر نه دی منګو الکه طالب جانا دا عسر یسر چې کوم دی دا عسر او یسر دې تعلق طاقت د بنده سره دی وګورئ زیاده دې تعلق فعل اب سره دی صفت خلق سره نه دی فعل اب سره دی صفت مخلوق سره نه دی چې دا الله ته نسبت شي مثلا چلو وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الوارث عن عبد العزيز عن انس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا دعوتم الله فاعظموا في الدعاء ولا يقول ان احدكم ان شئت فاتني فان لا مستكبر له بس ګوره کله چې دعا غواړي شاه عمر د الله نه فاعظموا في الدعاء په قصد او په عزم دعا غواړي چې الله علم راکا اے الله صحت راکا عزم سره ولا يقولن احدكم ان شئت دامو اے اللہ کستا خوخی نمال علم راکا وَإِن شِئْتَ فَاتِنِي وَإِنَّ اللَّهَ لَا مُسْتَكْرِهَ لَهُ اللہ باسو اقرار کون کے نشتے یو خبر دی نقطی لکل دا بلد عاشی لکل دا لکه ته چې وای عبدالوارثه چې الله علمني ان شئت نو دین معلومه چې ته د علم نه مستغنی چې خوغه دین علم راکا لکه یو بابا پیسې غوښنوي شي غبره خو بابا لکه پیسې وړي شي اټول لس پس شي ټول 500 روپے ورکړي او دې چانه تاسو کی شبیر احمد نه چاله کتاله درکم دیوته کې خوغه دی راکا مطلب څه دی چې راکې نو راکې ما جیب ډکته ما خدا ان شئ ته کې دا ارشد ځکه مو چې دي کې استغنا د چا ده استغنا د سائل ته د مطلوب نه ادا خبره خبره دغه خبره هغه ډیر عجیب ده ارشد ته چتوای لیکا عبدالوارث الله خار کار د سره کوي مشیت سره کوي مشیت نه علاوه څه دی جبر نه کړه پلا سو جبر کولی شي کته کې استاقوی دا کارو کا نو کې خو خینی نو څه شه دی بیا خو بزوري الله چا زور چری دی شي نو دې لپاره د لفظ بیا دا وایي نن شته ورځه وایي وبه قال حدثنا مريم قال حدثنا شيبان الزهري يتحملها وحدثنا اسماعيل قال حدثني اخي عبد الحميد عن سليمان عن محمد بن ابي عتيق عن ابن شهاب عن علي بن حسين ان حسين بن علي اخبره ان علي بن ابي طالب اخبره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم تركه وفاطمه بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم ليله فقال لهم الا تصلون قال علي فقلت يا رسول الله انما انفسنا بيد الله فاذا شاء ان يبعثنا بعثنا فانصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قلت له ذلك ولم يجئ الي شيئا ثم سمعت وهو مدبر حضرت پتون کې واپس تون کې یضرب فاخذه تعجبا پتون باندې لاس داسه او کان الانسان اکثر شین جدلا دینه معلومه شو چې په مشیت باندې استدلال مناسب نه دی حاتمت د حتی حدیث وی کنه ک الله خو یې موږ دي پاسې کنه نو معلومه شي چې په مشیت استدلال نه پکار د الله مشیت دی کنه قم الليل یا المزمل قم الليل الا قليلا فذ الله مشیت خو دی کنه قیام الليل پاسا دا خو خدای رضا نه کنه بیا ته څنګه کړه خدای خو موږ پاسې جی وبه قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا سوري قال حدثنا هلال بن علي عن عطاء بن يسار عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال مثل المؤمن كمثل قامه الزرع مثال د مؤمن په شان د هغه نازک تیغ دی نازک تیغ د غنم دی یفیء ورق من حيث اتتاریو اے ورزیږي او کتکیږي دغه پانی دغه طرف نه چراشي ورته هوا کله کت کله بارا تکفیوها ورزیها دارنګه مسلمان دي چې کله بیمار او کله خوشاله او کله خفا او راضیان
كمثل الأرض ارزا هغه سخت او کلک بوټي لکه پیوج نختر او دلته دا غټي غټي لاچانه معتدلا حتى يختمها الله إذا شاء. ترضي الله چې خوغشي کله نو مات وکړي. وبه قال حدثنا الحكم بن الله قال اخبرنا شيبان الزهري قال اخبرني سعد بن عبد الله بن عبد الله بن عمر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو قائم على المنبر انما بقاهم فيما سلف قبلكم من الامم كما بين صلاه العصر الى غروب الشمس اوتي اهل التوراه فعملوا بها حتى انتصف النهار ثم عجزوا فاوتوا قراءه ثم اوتي اهل الانجيل انجيلا فعملوا بها حتى صلاة العصر ثم عجزوا فأوتوا قراءة ثم أوتيتم القرآن فعملتم به حتى غروب الشمس فأوتيتم قراءتين قال أهل الصلاة ربنا هؤلاء أقل عملا وأكثر أجرا قال هل ظلمتكم من أجركم من شيء؟ قالوا لا. قال فذلك فضل يؤتيه من أشاء. به قال حدثنا عبد الله بن محمد المسندي قال حدثنا هشام أخبرنا معمر بن الزهري عن أبي إدريس عن رباط بن صامت قال بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم في راد قال وبايعكم على أن تشركوا بالله شيئا ولا تسرقوا ولا تقتلوا أولادكم ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم ولا تعصوني في معروف ثم نفع منكم فأجر الله ومن أصاب من ذلك شيئا فأخذ به في الدنيا فهو له كفارة وطهور ومن ستره الله فذلك إلى الله إن شاء عذب وإن شاء غفر له. وبه قال حدثنا معل بن نصر قال حدثنا وحيد عن أيوب عن محمد عن أبي هريرة أن النبي الله سليمان عليه السلام قال له ستون امرأة فقال لا تطفن ليلة على نساء فلا تحملن كل امرأة ولتلدن فارسا يقاتل في سبيل الله فطاف على نساء فما ولدت منهن إلا امرأة ولدت شق غلام. قال النبي الله صلى الله عليه وسلم لو كان سليمان استثنى لحملت كل امرأة منهن فولدت فارسا يقاتل في سبيل الله. وبه قال حدثني محمد قال اخبرنا عبد الوهاب بن عبد المجيد الثقفي قال حدثنا خالد بن حزان عن ابن عباس ان رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل على نبي يعود فقال لا باس عليك طهور ان شاء الله نشته پروا نشته پتا طهور کاتب تا گناہوں ختمه دي. قال النبي طهور بل هي خما دا طهور معنا بل انکار یعنی طهور بل معنا پاکون کې نه د مالرا هي هم تفورو دا تبر خود کیجی. على شيخ كبير تفسير الكبرى قال النبي صلى الله عليه وسلم فنعم اذن. وبه قال حدثنا ابن السلام قال اخبرنا عثمان حسين عن عبد الله بن ابي قتاده عن ابي حين نام عن الصلاه قال النبي صلى الله عليه وسلم ان لا قبض ارواحكم حين شاء وردها حين شاء فقضوا حوائجهم وتوضوا الى ان طلعت الشمس وابيضت فقام فصلى. وبه قال حدثني يحيى قتاده قال حدثني ابراهيم بن صالح عن ابن شهاب عن ابي سلمة والاعرج الصحيح وحدثني اسماعيل قال حدثني يحيى عن سليمان بن محمد بن ابي عتيق عن ابن شهاب عن ابي سلمة بن عبد الرحمن وسعيد بن المسيب عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال استبى رجل من المسلمين ورجل من اليهود فقال المسلم والذي استبى محمد صلى الله عليه وسلم على العالمين في قسم يقسم به فقال اليهودي والذي استبى موسى على العالمين فرفع المسلم يده عند ذلك فلتم اليهوديه فذهب اليهودي الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فاخبره بالذي كان من امره وامر المسلمين فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تخيروني على موسى فان الناس يسرقون فاكون اول من يفيق فاذا موسى فاتش بجانب الارض فلا ادري كان في من سيقع فافاق قبلي او كان ممن استثنى الله. وبه قال حدثني اسحاق بن عيسى وبه قال حدثنا اسحاق بن ابي عيسى قال اخبرنا يزيد بن هارون قال اخبرنا شيبان عن قتادة عن انس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينه ياتيها الدجال فيجد الملائكه يحرسونها فلا يقربها الدجال ولا تطعن ان شاء الله. وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شيبان عن الزهري قال حدثني ابو سلمة بن عبد الرحمن ان ابا هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل نبي دعوه فاريد ان شاء الله ان اخبي عن دعوتي شفاعه لامتي اخبي الذخيره اساتم جی. وبه قال حدثنا يزرق بن صفوان بن جميل اللحمي قال حدثنا ابراهيم بن سعد بن عن سعيد بن مسيب عن ابي هريره قال قال النبي صلى الله عليه وسلم بين انا نائم رايتني على قليب فنظرت ما شاء الله ان انزع ثم اخذها ابن ابي قحافه فنظرت ذنوبا ذنوبين فيه وفي الذي اضافه والله يغفر له ثم اخذ عمر فاستحالت عن عربا فلم ارى قولي من الناس يفري فريه يعني يعمل كعمله حتى ضرب الناس حوله بعتن تردی چې خلقو چاپیر ته باړي جوړ کړو خامه کېرو جی. وبه قال حدثنا محمد بن الله قال حدثنا ابو سعد عن بريد عن ابي برده عن ابي موسى قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا اتاه سائل
وربما قال جاء سائل او صاحب الحاجة قال اشربوا ولتوجروا ويكفي الله على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم بما شاء. وبه قال حدثنا يحيى قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن حماد بن سلمة ابا هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يقول احدكم اللهم اغفر لي ان شئت ارحمني ان شئت وارزقني ان شئت وليعزم مسألته انه وليعزم فعزم دی غواړي سوال خپل دربنا انه يفعل ما يشاء. ځکه الله کوي هغه څه چې دی خوښ شي لا مکره له هغه به زور نشي کولای. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابو حفص عمرو قال حدثنا العظيم قال حدثني ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس انه تامر هو والحر بن قيس بن حزن الفزاري في صاحب موسى وهو خزر فامر بهم ابي بن كعب الانصاري فدعاه ابن عباس فقال ان تمرت انا وصحبي ابن هذا في صاحب موسى الذي سال السبيل الى لقيه هل سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر شانه؟ قال نعم إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر شانه يقول بين موسى في من بني اسرائيل جاء رجل فقال هل تعلم احدا اعلم منك؟ قال موسى نعم فأوحي إلى موسى بلى عبدنا حجر فسأل موسى السبيل إلى لقيه فجعل الله له الحوت آية وقيل له إذا فقدت الحوت فإنك ستلقاه. فقال موسى يتبع أثر الحوت في البحر فقال فأتى موسى لموسى أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره. قال موسى ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا فوجدا حجرا فقال من شأنه ما قص الله. وبه قال حدثنا ابن اليمان قال أخبرنا شيبان الزهري التحويل قال أحمد بن صالح حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ننزل غدا إن شاء الله بخيف بني كنانة حيث تقاسم على الكفر يريد المحصر. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابن عيينة عن عمرو عن أبي العباس عن عبد الله بن عمر قال حاصر النبي صلى الله عليه وسلم على الطائف فلم يفتح محاصره کړو پیغمبر الاسلام د طائف والو په اتم کال پس فتح مکه فلم يفتح فقال فلم يفتح نو معنا فتح او نشو هغه مغازی کوم غویل دي نبی الاسلام جو سار بزو صحابه بغیر جنگ نه ویزا ټیک دا نو چې بر زراله خوب شو نبی الاسلام سار بزو خان جی فقال اننا ناقلون ان شاء الله فقال قافلون اننا قافلون بشک منګه قافله جوړون کیو یعنی تلون کیو منګه ان شاء الله. فقال مسلمان ولم مسلمانانو وی نقفلو یعنی انقفلو ایا من بزو ولم تفتح لا طائفه شوی نه لري قال فغدوا على القتال شار وقت بیا الله حسه فغدوا فاصابتم جراحات صحابه بل رجلانو زخمیان شو. نبی الاسلام ان قام غد ان شاء الله فكان ذلك اعجبهم خزي نو کوئی کې دی اعلان دی خوشاله کې سارزو فتبسم رسول الله نبی الاسلام تبسم کو چا کو تاسو نه درځي زخمیان شنو زه ما دا طويل چې پرون چې زو بکا باب قول ولا تنفوا الشفاعة إنه إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير ولم يقل ماذا خلق ربكم. بس ګوره اقا باب دی او اقا تخریر پای باندې مزید څه نشته حاشم اقا ذکر کړی خو مقصد ایراد هاذ الباب هنا سره امام بخاری چې څنګه التکی الله له صفت ذاتی اراده ثابت کړه او الله له صفت ذاتی مشیت ثابت کړه او باغی باندې هغه خبره د مولا زکریا علیه رحمت چې کوم ما تاسو د بخاری په ابتدا کېلو چې امام بخاری کله یو مسلې پسیشي نو خپل پورا ایڑی چوٹی کا زور لگاتا ہے نو دا اوس پر چې تاکم عبارت وی نو دې ټولو کې ان شاء الله مشیت و اراده بیا غوي چې خوب د تیوالت نو ما پرې خود کینی نورم دلایل شته په دیوانه نو چار که څنګه الله لرا صفتی ارادی شته نو الله متکلم دی او الله لرا صفتی کلام شته او دا کلام چې کوم دی دام د الله صفت ذاتی دی. خدام را خبر یاد ک طالب جانا ته خپل کلام کې محتاج جبه تا خپل کلام کې محتاج شفتین ہوتا الله خپل کلام کې جبه شفتین ته محتاج نه دی ځکه کې محتاج شي
خو شرکت د مخلوق سره راځي معتزله خو ځکه وی کنه معتزله وی کې موږ چې الله متکلم دی نو کلام دې پر خو جبه دا شونډې دي او بغیر نه کلام کیږي نه الله به دې ته محتاج شي الله هو محتاج دی نه لہذا الله متکلم نه دی معاذ الله متکلم نه دی او چې کوم دې کې قران کې کلام راځي قول راځي هغه نه مراد څه دی فعل دی منګوي الله متکلم دی او دا د خدای صفت ذاتی دی او صفت ازلی دی لیکن دای کلام بلا صوت و بلا حروف و بلا جهت بغیر د تشبیه د مخلوق دا او الله په خپل کلام کې نه لسان ته نه شفتین ته اس جوارح ته محتاج نه دی ځکه الله چې څنګه په خپل ذات کې لا شریک دی دارنګه الله په خپل صفت کلام کې لا شریک دی امام بخاری چې دې ذکروي فلا تنفو شفاعت عند الله لمن اذن الله نو اذن په بغیر د قول نه کی اذن قول غواړي حتی اذا فزعن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم وګوري فرشتي وي ماذا قال ربكم الله سووي نو ګوره فرشتي الله ته نسبت سيزي وکړه دا قول نو الله قائل دی قال والحق ولا الكبير امام بخاری په جرح کوي وی ولم يقل ماذا خلق ربكم دا نو چې ماذا خلق وی ما قال ربكم ویل دي نو معنا دا چې قول په معنا د خلق نه دی او کوي نو فرشتو بیا وی چې ماذا خلق ربكم او ماذا قال ربكم لہذا الله له صفات کلام شته چلو وقال من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه وقال مسروق عن ابن مسعود اذا تكلم الله اذا تكلم الله کله چې الله کلام کوي اوس ګور امام بخاری علم تجي اهل السماوات شيئا فاذا فزع عن قلوب وسكن الصوت عرف انه الحق ونادوا ماذا قال ربكم قالوا الحق ويذكر عن جابر عن عبد الله بن مريم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول يشكر الله العباد فينادي بصوت ول الله بو تواز کی په صوت سره خو صوت شته کنه يسمعه من باودا چې اوري بدل لري کما يسمع من قربا جی انا الملك انا الديان زباد شایم الله وی وانا الديان زبد ارسل کيما جی ابي قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو عن اكرمه عن ابي هريره يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا قضى الله الامر في السماء ضربت الملائكه بأجنحتها خضعا لقوله كانه سلسله فرشتي وی خپل وزر وی پزمکه باندې خضعانا ازرای اظهار عاجزی جی كانه سلسله على صفان قال علي لکه چې زنجیر راکې په سمانی په ګټه باندې چې زنجیر راکې په ګټه سکی دا ځنی شو دا کوي کاروار دې کې څه دی توي کاروار تا دا کوي ځنی شو دا څنګه کاراره ځخره اپن میں سوچ کہ میں دغه پیره بھئی کہ کدی چې بار دې راي مې حالین دې لاته کې کنه دغه وی چې دا کاراره سره چلو وقال غير صفان ينسبون ذلك فإذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا للذي قال الحق وهو العلي الكبير قال علي هو حدثنا سفيان قال حدثنا عن عكرمة عن ابي هريره رضي الله عنه بهذا قال علي قال سفيان قال عمرو سمعت عكرمة حدثنا ابو هريره قال علي قلت لسفيان قال سمعت عكرمة قال سمعت ابو هريره قال نعم قلت لسفيان ان انسانا روى عن عمرو عن یو انسان د عمر روایت کوي وان ابي هريره عن ابي يرفع انه قرأ فزع جي قال سفيان هكذا قال عمرو فلا ادري سمعه هكذا ام لا قال سفيان وهي قراءتنا لازم قراءتي به قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا يسعد عن ابن الشام قال اخبرني سلمة بن عبد الرحمن عن ابي هريره رضي الله عنه انه كان يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما اذن الله لشيء تو معنی اے وغ نه دیکھے ما اذن الله وغ نه دیکھے الله یعنی اوریدل نه ذکر الله دی یو سجدا ما اذنا هغه چې الله وغ کې خېده یعنی الله اوریدل کړی دی لپاد یو نبی یتغنى بالقران چې لوستل د کتاب کوي چې نبی عام شي لوستل د کتاب شي او معنا کې خپل نبی پاک صلی الله علیه وسلم یتغنى بالقران وقال صاحب له او د ابو هريره یو مرګري وي صاحب له مرګدا
ضمیر ابو هريره وقال صاحب او دی آیت په تفسیر کې د ابو هريره یو مرګري وی یرید یجهر به یعنی یتغنى بالقران یعنی یجهر بالقران چې قران په حضور راوي جی وبه قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا علي قال حدثنا رامي قال حدثنا ابو صالح عن ابي سعيد الخدري قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله يا ادم فيقول لبيك وسعديك فينادي بصوت ان الله يامر فينادي بصوت بس امام بخاری باب ثابت چلو انتم من كل جباسا الى النار في قال حدثنا عبيد بن اسماعيل قال حدثنا ابو سعد عن هشام عن ابي عن عائشه قالت مررت على امرأة مررت على خديجة ولقد امره ربه ان يبشرها ببيت من الجنه باب كلام ربي مع جبريل ونداء الملائكه وقال ما انك لتلقى القران باب دې بیان اوس په دې د تحقیقا کلام د الله جبريل سره کلام د الله جنتیانو سره اوس بخي کلام د رب سره د جبريل نه ونداء الله الملائکه او د الله بلنه فرشتو ته ان حکم کول د الله فرشتو ته مامر وی په آیت ترجمه انک لتلقى القران بشکت اخل قران لرا سورۃ نمل اے مانو یلقى عليك تا ته قران در کول کی وتلقاه انت اے تاخذو عنهم ګور امام بخاری دې نه دا ثابتې چې دا تنزل شو تلقی شو القا شو د دې مطلب افهام دی دا نه چې قران مخلوق دی او التنه دغه یو مخلوق راوجد ک او نبی علیہ السلام ته حواله ک لتلقى القران معنی دا چې تعالی الله د قران فهم درکې قوت استعداد الله پتا کې واچو استعداد د تلفظ الله پتا کې واچو لتلقى القران معنی دا چې تعالی الله قران او خود استعداد درک قوت اخذ درک قوت علم درک جی ومثل فتلقى من ربي كلمات وفي قال حدثنا قال حدثنا او دې وی ذات تلقى معنی دا چې کلمې راوړلې او دا یو جسم حواله کوړه اے پزړه کې ورته علم نصیب کړ جی قال حدثنا عبد الرحمن وهو ابن عبد الله بن دينار عن ابي عن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله اذا احب عبدا نادى جبريل ان الله قد احب فلانا فاحبه فيحبه جبريل جبريل من الشروق ثم ينادي جبريل في السماء ان الله قد احب فلانا فاحبه فيحبه هذا السماء ويوزع له القبول في اهل الارض او کی خود شی زونو د مخلوق کې د دې قبولیت زمک وارو کې وبه قال حدثنا ابو قتيبة بن سعيد عن مالك عن ابي زناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يتعاقبون فيكم ملائكه بالليل وملائكه بالنهار ويجتمعون ففي صلاه العشاء وصلاه الفجر ثم يقول فيكم فيصل وهو اعلم كيف تركتم عبادي فيقولون تركناهم وهم يصلون واتيناهم وهم يصلون به قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا عبد قال حدثني شعبة عن واسع عن المعروف قال سمعت ابا ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اتاني جبريل فبشرني انه من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنه قلت وان سرق وزنا قال وان سرق وزنا باب قوله انزلوا بعلم والملائكه يشهدون قال مجاهد انزلوا بعلمي الله را لګل دي دا کتاب په علم خاص خپل سره دلته کې امام بخاری او ابن بطال چې کوم دینو دا قیمتي سره دی هر مشکل زه امام بخاری په خپل حاشیه کې د بطال ابن بطال ناغسته دی ابن بطال دې کوم لیکل دي برستا په حاشیه کې دی چې انزلوا بعلمه نه مراد د نزول نه علم دی استعداد د فهم دی دا معنی نه ده چې انزال د مخلوق په شان لري چې بر چت نه یو شعر आवाज او کته تعالی درکې چې دا واخلا انځ غني معنا الله تاسو دا کتاب او خود په خپل علم خاص سره تاکي استعداد پیدا ک او فهم درکې پیدا ک او د تلفظ قوت درکې قربان والملائكة يشهدون قال مجاهد يتنزل الامر بينهن بين السماء السابعة والارض السابعة وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا ابو الاول قال حدثنا ابو سعيد الحمداني عن البراء بن عازب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا فلان اذا اويت الى فراشك فقل اللهم اسلمت نفسي اليك ووجهت وجهي اليك وفوضت امري اليك والجات ظهري اليك هابه ورهبه اليك لا ملجا ولا منجا منك الا اليك امنت بكتابك الذي انزلت ونبيك الذي ارسلت فانك اذا مت
في ليلتك موت على الفدرة وإن أصبت أصبحت أجرا. وفيه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن إسماعيل بن أبي خالد عن عبد الله بن أبي أوفى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الأحزاب اللهم منزل الكتاب سريع الحساب آدم العذاب وزلزلهم. زادكم بيد قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابن ابي خالد قال سمعت عبد الله قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا مسدد عن هشيم عن ابي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس ولا تجب بالصلاه ولا تخافت بها. قال نزلت رسول الله صلى الله عليه وسلم متوار بمكه فكان اذا رفع صوته متوار معنا یو خواکیدون کې او د مشرکین په مکه کې پته چې پټ شو کنه ټکي خوان نه کوي. متوار مختفن معنا ده یعنی معنا گوشه نشینی اختیار کړي وا روپوشي اختیار کړي وا حضرت یو خواشو جی کله چې حضرت आवाज اوچت کا مشرکان بوارو فسب القرآن نو دی به قرآن ته بدوي ومن انزله او هغه جبريل الله ته چې چا را لګلو دا قرآن ومن جاء به او هغه جبريل ته چې چا پیراتل کړو جی فقال الله ولا تجهر بصلاتك حتى يسمع المشركون ولا تخافت دمر پزور مو چې مشرکان اوري ولا تخافت بها او دمر روحهم مویا چې ستا مرګریم ناوري ولا تخاف عن اصحابك فلا تسمعهم چې ته ناوري اسمعهم يدوي ته اوروا خو ډیر پزور نه حتى ياخذوا عنك القران چې تیرے ساتھی تو سے قرآن سیکھ لیں. اللہ اکبر. باب قول الله يريدون ان يبدلوا كلام الله لا قول فصل حق ما هو بالحذر بالله. بس باب د په بیان د دې قول د باری تعالی چې داخله اراده کوي چې بدل کړي د الله کلام. امام بخاری وی چې ګوره کلام الله نو کلام نسبت څه شوی دی الله تعالی نو الله متکلم دی او لا لو کلام لك كلامنا بس لقوله تعالى انه لقول فصل دا قرآن یو فیصله کن خبر ده وما بالحزل توقع ندا گپ نده اے بالله بی ما شمان لبی ندی جی. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا سفيان قال حدثنا زهري عن سعيد بن المسيب عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤذيني ابن ادم يصب الدار وانا الدار بيد الامر وقلب الليل والنهار. وبه قال حدثنا ابن نعيم قال حدثنا الأعمش عن ابي صالح عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقول الله الصوم لي وانا اجزي به يده شهوته واكله وشربه من اجلي والصوم جنه وللصائم فرحتان فرحه حين يفطر وفرحه حين يلقى ربه ولقلوبهم فم الصائم ياتي عند الله من ريح المسك. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر عن حمام عن ابي هريره رضي الله عنه. دا حدیث ټول تعویل دي ها منډه کا چې نن اخلاص کاله د 100 روپے نام درکوم دا أخر عليه ربل جراد من زمن فجعل يأتي في صوبه فنادى ربهم يا أيوب ألم أكن أغنيتك عما ترى قال بلى يا ربي ولكن لا غنى بي عن بركته. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن أبي عبد الله الأخر عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يتنزل ربنا كل ليلة. بس نسبت نزول الله توشو خدا دار لك نسبت كلام كلامه لا كلامنا ونزول لا كنزول المخلوقات بس. حين يبقى ثلث الليل الآخرة فيقول من يدعوني فاستجيب له ومن يسألني فأوتيه فاستجيب له من يسألني فأوتيه من يستغفرني فأغفر له. وبه قال حدثنا ابن اليمان قال اخبرنا الشيخ قال حدثني ابو زناد ان الأعرج حدثه انه سمع ابا هريره رضي الله عنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نحن الاخر السابقون يوم القيامه بهذا الاسناد قال الله انفق عليك. وبه قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا ابن فزر عن عمارة عن ابي زرعه عن ابي هريره رضي الله عنه قال هذه خديجه اتتك باناء فيه طعام. هذه خديجه داروانه دستا بيبي خديجه اتتك باناء راوچر کړه تعالی یو لوخه فيه طعام چې پای کې خوراک دی تیشو او اناون او شرابن او شکنا یاو فرمایل چې راوړ تاسو یو لوخه چې پای کې زیره شرابن دی او بدی فقرئها من ربها السلام هو یا پدی باندې رب طرف نو سلام الله وبشرها ببيت من قصب لا صخب فيه ولا نصب. به قال حدثنا معاذ بن مسلم قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا بعض عن حبام عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قال الله
أعددت لعباد الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر به. قال حدثني محمود قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جرير قال أخبرني سليمان الأحول أن طاووسا أخبره أنه سمع ابن عباس فيقول كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا تهجد من الليل قال اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن أنت الحق ووعدك الحق وقولك الحق ولقاؤك الحق والجنة حق والنار حق والنبيون حق والساعة حق. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حكمت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت أنت إلهي لا إله إلا أنت. وبه قال حدثنا حجاج بن الحق قال حدثنا عبد الله بن عمر النمري قال حدثنا نصر بن يزيد الايلي قال سمعت الزهري قال سمعت عروه بن الزبير وسعيد بن المسيب وعلقمه بن وقاص بن عبيد الله بن عبد الله حديث عائشه زوج النبي صلى الله عليه وسلم حين قال اول الافك ما قال فبرأ الله مما قال وكل حدثني طرفه من الحديث الذي حدثني عن عائشه قالت ولكن والله ما كنت اظن ان الله ينزل في براءه وحي ان الله ينزل في براءه وحي. زما په خیال کې دانو چې زما په برات کې به یو قانون د قران راځي. ولشاني في نفسي كان احقر من ان يتكلم الله في بامر يطلع. بس امام يتكلمون ثابت کا او زما په ذکر ډیر حقیر د دینه چې الله په کتاب کې زما په باقي کلام لګي. ولكن كنت ارجو ان يرى رسول الله صلى الله عليه وسلم في النوم يرون يبارئني الله بها وانزل الله ان الذين جاءوا بالافك على عشر الايه. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا المغيرة بن عبد الرحمن عن ابي زناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يقول الله اذا اراد عبدي ان يعمل سيئه فلا تكتبوها عليه حتى يعملها فان عملها فاكتبوها بمثل وان تركها مثل من اجل فاكتبوها له حسنه واذا اراد ان يعمل حسنه فلم يعملها فاكتبوها له حسنة فإن عملها فاكتبوها له بعشر أمثالها إلى 700. وبه قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني سليمان بن بلال عن معاوية بن أبي مزرد عن سعيد بن يسار عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال خلق الله خلقا فلما فرغ من قامت الرحم فقال ما قالت هذا مقام العائد بك من الخطيئة فقال لا تحزن أن أصل من وصلك وأقصى من قطعك قالت بلى يا ربي قال فذلك لك. ثم قال أبو هريرة فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. به قال حدثنا مسدد قال حدثنا سفيان عن صالح عن عبيد الله عن زيد بن خالد قال متنا النبي صلى الله عليه وسلم فقال قال متنا النبي صلى الله عليه وسلم. ٹھیک ده دلته معنا کې ازمان نه جوړی ښا مترا بدعاء النبي صلى الله عليه وسلم. مترا النبي يعني مترا المطر بدعاء النبي صلى الله عليه وسلم. ورزلو باران په دعا د پیغمبر علی السلام. جی فقال قال اصبح من بارك كاتب بي ومؤمن بي. وبي قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن ابي زناد عن الارزان ابي هريره رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا احب عبدي لقائي احببت لقاءه واذا كره لقائي كرهت لقاءه. وبي قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا سعيد قال حدثنا ابو زناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال انا عند ظن عبدي بي. وبي قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن ابي زناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رجل لم يعمل خيرا قط اذا مات فارقوا وزروه بنصفه في البر ونصفه في البحر فوالله لئن قدر الله عليه يعذبن عذابا لا يعذب احدا من العالمين. فامر الله البحر فجمع ما فيه وامر البر فجمع ما فيه ثم قال ما قلت قال من خشيتك وانت اعلم فغفر له. وبه قال حدثنا احمد بن اسحاق قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا همام قال حدثنا اسحاق بن عبد الله قال سمعت عبد الرحمن بن ابي عمرو قال سمعت ابا هريره قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم ان عبدا اصاب ذنبا وربما قال اذنب ذنبا فقال رب اذنبت فقال ربي يعني يا ربي دیو اے زما الله اذنبت ما نه گناه شوی. وربما قال اصبت فاغفره فقال رب اعلم عبدي ان له ربا يغفر ذنبه. اعلم الله وی اعلم عبدي اي زما دي بنده ته دا خبره معلومه ده چې ان له ربا يغفر ذنبه چې دې رب شته او دې له ګناہوں معاف کوي. وياخذ به غفرت لعبدي ثم ما قسم ما شاء الله. یعنی په دې عقیده مې وبخښه چې دې عقیده و چې دې یو رب دی چې د ګناہوں بخشش کوي نو ما خپل بنده وبخښه. شابه تکرار او قال اذنب زمن قال ربي اذا اذنبت او اصبت اخر فاغفره فقال اعلم عبدي ان له ربا يغفر ذنبه وياخذ به غفرت لعبدي ثم قسم ما شاء الله ثم اذنب زمن وربما قال اصاب زمن قال ربي اصبت او قال ذنبت اخر فاغفر لي فقال اعلم عبدي ان له ربنا ياخذ ذنبه وياخذ به غفرت لعبدي ثلاثه. وبه قال حدثنا عبد الله بن ابي الاسود قال حدثني معتمر قال سمعت ابي حدثنا قتادة عن عقبة بن عبد الغافر عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم انه ذكر رجلا في من سلف وفي من كان قبلكم قال كلمة يعني اعطاه الله مالا وولدا فلما حضر الموت قال
قال لبني أي أب كنت لكم قال خير أب قال فإنه لم يبتئر أو قال لم يبتئر عند الله خيرا وإن يغفر الله يعذب فانظر ما إذا مت فاحرقوني حتى إذا صرت فحما فاسحقوني أو قال فاسحقوني فإذا كان يوم ريح عاصف فزروني فيها قال فاسحقوا أو فاسحقوا دار معنى دا الوزول ميدا كول بيا الوزول معنى يودا. قال النبي الله صلى الله عليه وسلم فأخذ مواثيقهم على ذلك وربي فقالوا ثم أزروه في يوم عاصف فقال الله تعالى كن فإذا هو رجل بس پیدا شکنا او دې مرش بچو اوسو وارزو نو الله جدي ذرات مخاطب کړ وته کون امام بخاری چې الله کون وی کلمه وی بس دا څومره وګد حدیث تعالی راوته ستړي کړی او مخي بار بار ذکر کړ دا یو ټکی درته خېږي. قال يا عبد محمد قال ان فعلت ما فعلت قال مخافتك او فرق منك قال فما تلفه ان رحمه وقال مرة اخرى فما تلفه غيرها فحدثت به ابا عثمان فقال سمعت هذا من سلمان غير انه زاد في أذروني في البحر. وفي قال حدثنا موسى قال حدثنا معتمر وقال لم يبتئر وقال خليفة حدثنا معتمر ولم يبتئر فسره خطأت ولم يدخر باب كلام ربي يوم القيامة. ولم يبتئز معنى دا ولم يدخر يعني ذخيره نکړي شي ډېر پاتې نکړي شي جی. باب كلام ربي يوم القيامة مع الأنبياء وغيرهم. بس کلام د الله پر د قیامت سره د انبیاءونه او غیر د انبیاء کرامونه حدیث مختصر خو منګه خو اوي هغه حدیث بیا دلته راغی. وفي قال حدثنا ابن راشد قال حدثنا احمد بن عبد الله قال حدثنا ابو بكر بن عياش عن حميد قال سمعت انس قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول اذا كان يوم القيامه شفعت فقلت يا ربي ادخل الجنه من كان في قلبي خردله فيدخلون ثم اقول ادخل الجنه من كان في قلبي ادنى شيء فقال انس كاني انظر الى صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا محمد بن هلال عن ازي قال استمعنا ناس من اهل البصره فزارنا الى انس بن مالك وزارنا معنا بثابت اليه يسالنا لنا عن حديث الشفاعه فاذا هو في قصري فوافقناه يصلي الضحى فاستاذنا فاذن لنا وهو قاعد على كرسي وقلنا لسبيل لا تسالوا عن شيء اولا من حديث الشفاعه فقال يا ابا انت هؤلاء اخوانك من اهل البصره جاءوا يسالونك عن حديث الشفاعه فقال حدثنا محمد صلى الله عليه وسلم قال اذا كان يوم القيامه ما جنات بعض في بعض فياتون ما جنات يعني قد ون بشي مصيبت دي وجه خلاص فيقولون اشفع الى ربك فيقول لست لها ولكن عليكم بابراهيم فانه خليل الرحمن فياتون ابراهيم فيقول لست لها ولكن عليكم بموسى فانه كلم الله فياتون موسى فيقول لست لها ولكن عليكم بعيسى فانه روح الله وكلمته فياتون عيسى فيقول لست لها ولكن عليكم محمد صلى الله عليه وسلم فياتوني فاقول انا لها فاستاذن على ربي فيستاذن لي ويلهمني محمد احمد بها لا تحضرني الان فاحمدوا بتلك المحامد واخير له سجدا ويقال يا محمد ارفع راسك وقل يسمع لك وصل صوت واشفع تشفع فقل يا ربي امتي فيقال انت لي فاخرج منها من كان في قلبه مثقال شعيرة من ايمان فانزل فاقبل ثم اعود فاحمد بتلك الماء ثم اخير له سجدا فيقول يا محمد ارفع راسك وقل يسمع وصل صوتا واشفع تشفع فقل يا ربي امتي فيقال انت لي فاخرج منها من كان في قلبه مثقال ذرة من او خردلة من ايمان فانطلق فاقبل ثم اعود فاحمد بتلك المحامد ثم اخير له سجدا ويقال يا محمد ارفع راسك وقل يسمع لك وصل صوتا واشفع تشفع فاقول يا ربي امتي فيقول انت لي فاخرج منها من كان في قلبي ادنى مثقال حبة. الله صور لي میرا باندې فانطلق فاقول فلما خرجنا من اللهم لو مررنا بالحسن وهو متوار في منزل ابي لو مررنا بالحسن یاره کې داس نکو حسن بصری څخه لاړ شو. حسن بصری چې کله متوار فی منزل ابي خلیفہ د بادشاہ د یرینا د ابي خلیفہ چا حجاج ابن عتاب العبدی دای د یرنه دی التپټو جی. وحدثنا بما حدثنا انس بن مالك فاتينا فسلمنا عليه فاذن لنا فقلنا له يا ابا سيد جئناك من عند اخيك انس بن مالك فلم نرى مثل ما حدثنا في شفاعه قال هي ما نتقدر هذا فانتهينا الى هذا الموضع فقال هي فقلنا لم يزد لنا على هذا فقال لقد حدثني وهو جميل منذ 20 سنه فلا ادري انسيا ام قد هان تتكلوا فقلنا يا ابا سيد فحدثنا فذاك وقال خلق الانسان عجلا ما ذكرت الا وانا اريد ان احدثكم حدثني كما حدثكم ثم عود الرابع فاحمد بتلك المحامد ثم اخر له ساجدا فيقال يا محمد ارفع راسك وقل يسمع وصل صوت واشفع تشفع فاقول يا ربي اذن لي في من قال لا اله الا الله فيقول وعزتي وجلالي وكبريائي وعظمتي ولاخرجن منها من قال لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پر عاشق لیکل دي چې دا جز
ذکر مراد تنقل دے چلو. قال حدثنا محمد بن خالد قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن اسرائيل عن منصور عن ابراهيم عن عبيدة عن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان احرى اهل الجنه دخول الجنه واحرى اهل النار خروجا من النار رجل يخرج حبا فيقول له رجل ادخل الجنه فيقول ربي الجنه ملأى فيقول له ذلك ثلاث مرات يقول ذلك يعيد عليه الجنه ملأى فيقول ان لك مثل الدنيا 10 مرارا. وبه قال حدثنا 10 مرار يعني لزل مرار چلو. وبه قال حدثنا علي بن حجر قال اخبرنا عيسى بن يونس عن الاعمش عن قيس عن عدي بن حاتم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما منكم احد الا سيكلم ربه ليس بينه وبينه ترجمان فينظر ايمن منهم فلا يرى الا ما قدم من عمله وينظر اشر منهم فلا يرى الا ما قدم وينظر بين يديه فلا يرى الا النار تلقى وجهه فاتقوا النار ولو بشق تمره. قال الاعمش وحدثنا عمرو بن عمر عن حيثمة مثله وزاد فيه ولا بكلمة طيبة. وبه قال حدثنا عثمان بن ابي شيبه قال حدثنا جرير عن منصور عن ابراهيم عن عبيدة عن عبد الله قال جاء حبر من اليهود الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال انه اذا كان يوم القيامه جعل الله السماوات على اسبوعين والارضين على اسبوعين والماء والثرى على اسبوعين والخلائق على اسبوعين ثم يهزهن ثم يقول انا الملك ولقد رايت النبي صلى الله عليه وسلم ينسق حتى بدت نواجذ تعجبا وتصديقا لقوله ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم وما قدر الله حق قدره والارض جميعا قدرته يوم القيامه السماوات مطيات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا ابو عن قتاده ما شاء الله ما شاء الله. ان رجلا سال ابن عمر كيف سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في النجوى قال يدنو احدكم من ربه حتى اذا كنفوا عليه ويقول اعملت كذا وكذا فيقول نعم ويقول اعملت كذا وكذا فيقول نعم فيقرر ثم يقول اني سترت عليك في الدنيا وانا اغفرها لك اليوم. وقال ادم حدثنا الله حدثنا صفوان بن عمر قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم باب قول الله وكلم الله موسى تكليما. بس هغه مسله ده الله موسی علیہ السلام سره کلام کړی کلام ثابت دی ورنو. وفي قال حدثني يحيى بن عكير قال حدثني عكير عن الشهاب قال اخبرني حميد بن عبد الرحمن عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال احتج ادم وموسى فقال موسى انت ادم الذي اخرجت ذريتك من الجنه فقال ادم انت موسى الذي اصطفاك الله برسالته وبكلامه بما تلوني على امن صدر علي قال ان اخلق فحج ادم موسى. وفي قال حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا هشام عن قتادة عن انس قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يجمع المؤمنون يوم القيامه فيقول لو استشفعنا الى ربنا فيحنا من مكاننا هذا فيكون ادم فيقولون له انت ادم مختصر وانا حديث لك ملائكه وعلمك اسماء كل شيء فاشفع لنا الى ربنا حتى يريحنا فيقول لهم لست هناكم ويغفر لهم خطيئه التي اصابها. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني سليمان عن شريك بن عبد الله قال سمعت انس بن مالك يقول لك رسول الله صلى الله عليه وسلم من مسجد الكعبه انه جاء 3 نفر قبل ان يوحى اليه وهو نائم في المسجد. دا قبل ان يوحى اليه باندې مخکې خبره شوه ټیک ده چې دا کلام د آمش کلام دی د شریک کلام دی او دا غیر محفوظ دی. جی فقال اول مريم هو فقال اوسطهم هو خيرهم فقال اخرهم خذوا خيرهم فكانت تلك الليله فلم يرهم حتى اتوا ليله اخرى فما يرى قلبه وتنام عينه ولا ينام قلبه وكذلك لم يرى تنام اعينهم ولا تنام قلوبهم فلم يكلموا حتى احتملوه وزوى عند بئر زمزم فتولوا بينهم جبريل فشق جبريل ما بين نهره الى لبته حتى فرغ من صدره وجوفه فغسل من ماء زمزم حتى فرغ من صدره وجوفه معنا تر دې چې فارغ شي خالق له خواهشات د خېټې او د سینې زما پوه کنه خواهشات چې سي لکه زمونږ خواهشات دا ختم شو صفا ستر پاتې شو. دکړ شو په اعتبار ایمان او حکمت سره فاشابه صدره پوه کنه او دک کړه په دې سره سینه د حضرت صلی الله علیه وسلم ولا غدادیدو او غدادیدی ورټکړ. غدادی څه شه ده یعنی عروق حلقی دا مړی رګونه هر څه د علم نه ډک شو. جی ثم رجع به الى سماء الدنيا فضرب بابا من ابواب فنادى اهل السماء من هذا فقال جبريل قالوا وما معك قالوا مع يا محمد قال وقد بعث قال نعم قالوا فمرحبا بي واهلا يستغفر باهل السماء لا يعلم اهل السماء بما يريد الله به في الارض حتى يعلمهم فوجدا في السماء الدنيا ادم فقال له جبريل هذا ابوك فسلم عليه ورد عليه ادم وقال مرحبا واهلا بابني فنعم الابن انت فاذا هو في السماء الدنيا بنهرين يلتقطان فقال ما هذا النهران يا جبريل قال هذا النيل والفرات عنصرهما ثم مضى به في السماء فاذا هو بنين اخر عليه قطر من لؤلؤ وزبرجد فضرب يده فاذا هو مسك اصفر فقال ما هذا يا جبريل وافر خوشبو والا اصفر خوشبو الزن کی خوشبو قال هو هذا القطر الذي قد خبأ لك ربك ثم عرج به الى السماء الثانيه خبأ لك یعنی خاص کړه او طالب ارستا
قالت الملائكة له مثل ما قالت له الأولى من هذا؟ قال جبريل. قال ومن معك؟ قال محمد. قال وقد بعث إليه؟ قال نعم. قال مرحبا به وآلا. ثم عرج إلى السماء الثالثة وقال له مثل ما قالت الأولى والثانية. ثم عرج به إلى الرابعة فقال له مثل ما ذلك. ثم عرج به إلى السماء الخامسة فقال له مثل ذلك. ثم عرج به إلى السماء الثالثة فقال له مثل ذلك. ثم عرج به إلى السماء السابعة فقال له مثل ذلك. كل سماء فيها أنبياء قد سماهم فوعيت منهم إدريس في الثانية وهارون في الرابعة وآخر في الخامسة. لم أحفظ اسمه. وإبراهيم في الثالثة وموسى في السابعة في تفسير كلام الله. فقال موسى ربي لم أظن أن يرفع علي أحد ثم على به فوق ذلك بما لا يعلم إلا الله حتى جاء سدرة المنتهى ودنا الجبار رب العزة فتدلى حتى كان منه قاب قوسين أو أدنى فأوحى الله إليه فيما يوحى الله 50 صلاة على أمتك كل يوم وليلة ثم فتح فقرأ موسى فاعتبسه موسى فقال يا محمد ماذا إذا إليك ربك؟ قال إذا إلي 50 صلاة كل يوم وليلة. قال إن أمتك لا تستطيع ذلك فارجع فليخفف عنك ربك. وعنه فالتفت النبي صلى الله عليه وسلم إلى جبريل كأنه يستشير في ذلك فأشار إليه جبريل أن نعم إن شئت فعلى به إلى الجبال فقال وهو مكان يا رب خفف عنا فإن أمتي لا تستطيع هذا. فوضعه 10 صلاة ثم رجع إلى موسى فاعتبسه فلم يزل يردده موسى إلى ربه حتى صارت إلى 5 صلوات ثم احتبسه موسى عند الخامس فقال يا محمد والله لقد راوت بني إسرائيل ما ورغلاو کړو یعنی ما مطالبه کړو د بني اسرائیلونه على أن من هذا فزعقوا وتركوا فأمتك أذهب وشعبا وقلوبا وأبدانا وأبصارا وأسماعا فإن أمتك استا امت چې اضعف اجساد جسمن کمزور دي قلوبن کمزور دي بدنن کمزور دي ابصارن کمزور دي وګونو په اعتبار اسمان فرجي فليخفف عند ربك عند ربك كل ذلك يلتفت النبي صلى الله عليه وسلم ليشير عليه ولا يكره ذلك جبريل فرفعه عند الخمس فقال يا رب إن أمتي ضعفاء وأسادهم وقلوبهم وأسماعهم وأبدانهم فخفف عنا. فقال الجبار يا محمد قال إنه لا يبدل قول لدي يعني الله قول شته نو ذکر لا يبدل قول لدي كما فرضت عليك في أم الكتاب فكل حسنة ب10 أمثالها فهي 50 في أم الكتاب وهي 50 عليك. فرجع إلى موسى فقال كيف فعلت؟ فقال يعني أم الكتاب کی 50 دی او 50 پتا بن اداءن 15 دی جی بكل حسنة 10 أمثالها. قال موسى قد ولى راوت بني إسرائيل على أنني ذلك فتركوا ارجع إلى ربك فليخفف عنك. أيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا موسى قد ولى استحييت من ربي فما اختلف إليه. قال فابد بسم الله فإذا استيقظ وهو في المسجد الحرام. باب كلام الرب ما ألف. ما شاء الله